مفتی صاحب په اسلام کې خواشه پر مجور باندې حق لري او کنه لري. مولوی نور الدین آغا صاحب په خپل بیان کې ویلي دي چې خواشه پر مجور باندې هیڅ حق نه لري د خدمت کولو. دې وضاحت پکار دی. مولوی نور الدین آغا صاحب ډیر محترم او ډیر معزز عالم دی د معاشرې. دا هغه خپل رایه ده او دا هغه خپله نظریه ده، خو به هر حال زه دا خبره کوم چې هر عالم دا خبره کوي چې خواشه پر مجور باندې حق نه لري د خدمت کولو، دا یو ډیر غیر زموارانه خبره ده. دغه عالم په خپله دا خبره سره په خپلو دغه الفاظو سره په معاشره کې افراط او تفریط پیلول غواړي. دی به نه غواړي، لیکن د ده په خبرو سره په معاشره کې افراط او تفریط پیلاویږي. د پښتنو چې کم اصول او کم ترتیب را روان دي، دا یو ډیر بهترین او خوندور اصول دی. اسلام د یو دوه منټه لپاره زه پر اسلام باندې خبره نه کوم. د هغسې هټ کې کمه نجور چې د خپلې خواښې خدمت کوي، که چیرې سړی په دقیق نظر ورته وګوري، هغه په حقیقت کې د خپل ځان خدمت کوي، خپل ځان دپاره یو ثمره جوړوي. ځکه چې دا یو اصول او ترتیب روان دی چې نجور هغه د خواښې خدمت کوي. نو چې کله دا نجور تکړه او ځوان وي، هغه په ځوانۍ کې د خپلې خواښې خدمت وکړي او د هغې خواښه د دې دنیا څخه ولاړې سي، بیا دغه نجور په خپله سپینسرې سي او دا خواښې سي، نو خو هغه اصول او ترتیب را روان دی، نو د دې نجور به بیا د دې خدمت کوي. هغه نجور چې بیا سپینسرې سو، بیا به د هغې نجور د هغه خدمت کوي. یعنی یو ډیر بهترین اصول را روان دی چې ته تکړه یې، ته د خپلې خواښې خدمت کوي، او چې ته سپینسرې سو، بیا ستا نجور ستا خدمت کوي. او که چیرې په معاشره کې دا اصول راسي، لکه په ځینو قومو کې او په ځینو علاقو کې دا رواج شته، دا اصول شته د پنجاب په علاقو کې او د سند په علاقو کې، چې هلته نجور خود مختار وي، آزاد وي، هغه د خواښې خدمت نه کوي. صحیح دی، لس پنځلس کاله شل کاله هغه به د عیش زندگی تیره کړي، د هر څه خدمته به خلاص وي، لیکن شل کاله بعد دا خپله خواښې کېږي او دا خپله خدمت ته مجبوره کېږي. نو بیا خو دا هم پر خپله مجور باندې حق نه لري. نو دا به سپینسرې، نو چې یو سپینسرې د پنځوس کالو سه، د پنځه پنځوس، د شپېتو، د اویا کالو سه، او دا خپل دیک په خپله کوي، دا خپل سالن په خپله پخوي، نو د دې به کم ژوند وي، دا به کمه معاشره وي، دا به کم اصول وي، او دا حق هم نه لري بیا پر خپله مجور باندې، ځکه چې دا به کم وخت کې نجور دی د خپلې خواښې خدمت نه دی کړی. نو کم عالمان چې دا خبره کوي چې خواښې پر خپلې مجور باندې حق نه لري، هغه د پښتنو په معاشره کې داسې رواج راوستل غواړي. دوی به نه غواړي، لیکن د دوی په خبرو سره داسې رواج راځي د پښتنو په معاشره کې، حالانکه د پښتنو یو ډېر بهترین اصول روان دی. که د اسلام خبره وکړو، خواښې هغه د زنانې د سړي مور ده، د سړي مور ده، یعنی د میړه مور ده. چې کم سړی ستا خیال ساتي، ستا خاطر کوي، ستا هر ضرورت در پوره کوي، دغه زنانه د هغه سړي مور ده. نو دا به څنګه حق نه لري چې یو عام سپین ږیرې، یو عام سپین سرې ښځه، یو عام مسلمان په معاشره کې حق لري چې هغه کله مجبوره وي پر بل مسلمان باندې دا حق شته چې هغه د مسلمان مدد وکړي؟ موږ تاسو ویلي دي په کتابو کې، مویلي دي او هر جمعه ملایان پر ممبر باندې راته وایي. نو بیا دا زنانه څنګه حق نه لري چې هغه ستا د سړي مور کیږي؟ دغه خسر څنګه حق نه لري چې هغه ستا د سړي پلار کیږي؟ دا دومره غټ نعمت د سړي په شکل کې دا دغه مور او پلار تاته درکړی، دا بیا حق نه لري. دا ډیره غیر ضروري خبره ده، باید دا زموږ ټیم لایان نه وکړي دا خبره.